سلام مینه او درنښت ټولو ته ښه راغلاست. هیله د روغ جوړ اوسئ. راځو نن د درسګو دریم کتاب 51 صفحې ته سی اسک اینډ انسر پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ. شپږ دانې تصویرونه دي، مختلف کارونه پکې کېږي. لکه اول پوښتنه کوو چې وات ډز هی ډو آن د ویکند، هغه د اونۍ په ورځو کې څه کوي، هغه د اونۍ اخیر 2 ورځې چې دي رخصتۍ. هی سمټایمز واچز ټي وي، هغه څه کوي، بعضې وختونه تلویزیون ګوري. نو همدا شان نورې جملې هم جوړولی شي چې څوک خوب کوي، څوک کالي مینځي، څوک کمپیوټر استعمالوي. نو لاندې راځو ډي لیسن اینډ چانټ، غوږ ونیسئ او زمزمه یې کړئ. بن رایډس هیز بایک ټو سکول، بن په خپل بایسکل مکتب ته ځي. همدا شان بیا تکراري جمله ده، بن رایډس هیز بایک ټو سکول، بن په خپل بایسکل مکتب ته ځي، یعنی د بایسکل په واسطه. بن always rides، بن همیشه سوارلي کوي، یعنی همیشه د بایسکل په واسطه باندې څه کوي، چلول کوي، ځي. he never walks، دی هیڅکله قدم نه وهي. he always rides، همیشه سوارلي کوي، صحیح ده، یعنی بایسکل په واسطه ځي. ben always rides. همدا شان لاندې لیکل شوي دي Wendy rides her bike to school، Wendy په خپل بایسکل باندې ښوونځي ته ځي. Wendy usually rides، Wendy معمولا چلول کوي، یعنی داسې معمولي غوندې کله ناکله بایسکل په واسطه ځي. Sometimes she walks or takes the bus، بعضې وختونه هغه قدم وهي یا takes the bus یا بس نیسي. But Wendy usually rides، خو معمولا یعنی ډیره د بایسکل په واسطه ځي. راځو 52 صفحې ته let's learn more، راځي چې نور زده کړه وکړو. A learn the words، د لغاتونو زده کول. شپږ دانې تصویرونه دي. play tennis، د ټینس لوبه وکړئ. لکه زه وایم چې I play tennis، زه د ټینس لوبه کوم. read email، ایمیل ولولئ. همدا شان دریم تصویر do gymnastics، د جمناستیک لوبه وکړئ. د هغې کول جمناستیک یو رقم لوبه ده. لاندې لیکل شوي I like English، زه انګلیسي خوښوم. څلورم تصویر study English، انګلیسي مطالعه کړئ. do homework، خپل کورنی کار ترسره کړئ. practice، شپږم practice karate، موږ پښتو کې هم کراټه ورته وایو، karate کراټه، دا سوکو لغته وهل. دا مختلف ډولونه دي، خو دا یو بل ډول دی چې موږ پښتو کې هم ورته وایو چې کراټه. be ask and answer، پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ. when does she play tennis، هغه کله د ټینس لوبه کوي. she usually plays tennis after school، هغه معمولا د مکتب وروسته د ټینس لوبه کوي. همدا شان لاندې لیکل شوي دي when does she play tennis، هماغه جمله ده، هغه کله د ټینس لوبه کوي. she usually plays tennis after school، د مکتب وروسته د ټینس لوبه کوي. اوس کوم تصویرونه چې دي read لوستل، reads هم لوستلو ته وایي، خو ولې اس ورسره جمع سوی، دا سمپل present tense ده. کله چې زمانه ووایو بیا انشاءالله پرې پوهېږئ چې څه وخت اس جمع کېږي، څه وخت ای اس جمع کېږي، څه وخت آی اس جمع کېږي. نو اوس ډو ترسره کول، ډز هم سټډي مطالعه کول، سټډیز هم مطالعه کول. 53 صفحه ask your partner، له خپل ملګري پوښتنه وکړئ، چیک او صحیح کړئ. اوله جمله do you ride your bike after school، آیا له مکتبه وروسته خپل بایسکل باندې ته چکر وهې، یعنې هغه چلوې. نو ځواب ورکوو چې yes I do، همیشه یې کوې، معمولا یې کوې، کله کله یې کوې او که بیخي نه کوې، هماغه به هغه خانه کې به ټیک مار وکړئ. همدا شان دوهمه جمله do you read email after school، آیا ته له مکتبه وروسته ایمیل لولې، یعنې ګوري، چک کوې. که یې چک کوې yes I do به دې ځواب وي، که نه چک کوې یا بیا وایي چې no I don't. که یې چک کوې
آیا همیشه یې چکې، معمولا چکې، کله کله چکې که بیخي نه چکې، هماغه به ټیک مارک کوي. همداشان دریمه جمله do you take enough after school؟ آیا ته له مکتب وروسته د غرمې خوب کوې؟ اکیلوله چې موږ پښتو کې ورته وایو، هماغه به ټیک مارک کوي. څلورمه do you do homework after school؟ آیا خپل کورنی کار دې له مکتب وروسته ترسره کوې؟ لکه لاندې زیړ جدول کې لیکل شوي تیار do you ride your bike after school؟ آیا له مکتبه وروسته بایسکل چلوې؟ yes I always ride my bike. ګورئ هماغه به هلته پورته ټیک مارک یې، لکه دلته always زه همیشه خپل بایسکل چلوم له مکتبه وروسته، نو بیا به هلته always ټیک مارک وي. که چېرته ځواب sometimes وي بیا به sometimes ټیک مارک یې، نو کوم ځواب نو بیا وایي چې no I never ride my bike، نه زه هیڅکله خپل بایسکل نه چلوم له څه شي وروسته؟ له مکتبه وروسته. اوس تاسو نوبت ده ډي what about you؟ ستا په هکله راته ووایه ته څنګه؟ نو اوله پوښتنه یې کړې ده چې do you cook on the weekend؟ آیا ته اشپزي کوې، پخلی کوې په دغه د اونۍ په دا 2 ورځو کې، رخصتیو کې؟ همداشان دوهمه پوښتنه when do you study English؟ انګلیسي کله مطالعه کوې؟ ځواب ورته ولیکئ. دریمه پوښتنه when do you usually do after school؟ ته معمولا له مکتبه وروسته څه شی کوې؟ راځو 54مې صفحې ته let's read. راځئ چې ووایو phonics د الفبا د تورو غږونه. A listen point and say. غوږ ونیسئ، اشاره وکړئ and say او ووایاست. swim لامبو وهل. swings ټال خوړل، ټال وهل، ټال کول. student شاګرد، study مطالعه کول. B listen غوږ ونیسئ، point اشاره وکړئ and chant او زمزمه یې کړئ. she loves to study هغه له مطالعې سره مینه لري. she is a strong student هغه یوه قوي شاګرده ده. she loves to study هغه له مطالعې سره مینه لري. he is a strong swimmer هغه یو تکړه، یو قوي لامبوزن ده. swimmer لامبوزن. he loves to swim هغه له لامبو وهلو سره مینه لري.